السلام عليكم مالقري. وعليكم السلام. ولي مالقري سباكاري. يرى رجمات ريبار يوم تبسي بوتل باكار دي بيارو سنوشو راك لي بلا كارونة ديوري. ما رندراكم. ما رندراكم دا سيدي. ما رندراكم. Da, pasul de malgari mei. Malgari da pe 150 rupie de. Da, mala. Alta porajoli ca ca pe 120 rupie vor cred că pe 150 vor fi. Da, vor șa gana oare, de roge al de usar, da, mi-e rogeam hatri da. Da, da, vor șa gana oare, ma gana hara. Le malgari da, roge ai oaz sta da sa. Da, da, mung roge in di. Ce sta roge s-ar ta hatri da. La ca paraba mea, da, s-ar ta ugui gi. Da, sta cu noi, pana, da, s-ar mecan de ca ce n-au de vrabu, ma gura eu ca. Oh, no! Da, gapte sa. Rostu ma khamru jmat nafas ba gulu ba che zaurak shabikh tiuza ul waqa Assalamu alaikum ma alaikum salam dukandar ma ma yo pepsi ra ko sara yo dwa ke kuna ra ma shum khana da gal ulama pasu sagar la wa ka wala دار لکه تور تیلې کې واچو روجي میاشته د خلک چې دا په لار ما سره ګورن خامه خابه وټل کېږي کنه تور تیلې نشته یا بس دادا او دې کې یو څه صدر کې پټ کړه او نو او یو کټه نه سوره ما سره کما خام مسې دې کړی ته دا را کوزي ګمړه واه دا چې کاری کې بچی نن دې لوړ روجي له غرت ور کړل دی ها سکی بچے مالا یار مارو ما او گیشو ماما ویلگ زان بمور کما دی خوارا غملی غنم ہوتا بیماری نو چی بیماری نو پپٹے سلا خوری نو کور کی بدی خوڑلی وکا نا ما کور کی چیارا خورا ماروٹے ام انسانان نی بیا ور تڑکی کی بانی ما کوا بچی مون تا پتا دا چی روجی خوری مون اخو بپٹ شی خوخده نه به کم ځای پټیږي تندروالیه مرګری دا دومره چې ته کاریږي خبره کې ما ته پته رستا ما تړه شوې ده راځه ستا غټ بوتل مې چې دواړه به په شریکه وسو راځه ها مونږ دې د ګنا نه روباسو ته وته مونږ د نکی ته وو په ګنا او په ثواب وړو پیږي نه تندروالیه ایو دې ما سمودرے گا ڈائریکشن کے الوکا پاره به مې تاسو سره ته وخی چې او به د وامه غوړې زو رکیګې د دکان نه ځه ولې دا غب ته سره ما ته پړو سړی بچی نه دی نو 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 پانی مکو بچی ایو دی ما ها پلا روزی پوری
ټیکسي وړه. سلام علیکم دکاندار ماما، یو ټیکسي وړه. سلام علیکم ها مونږ دې لیست ګنا نه رو باسو ته وته مونږ ور دننه کی تندروالیا.